ځواکونو ته د زندانونو د مسؤلیت د سپارلو پر سر د بشري حقونو د کمیسیون اندېښنې. طالبانو ته د بهرنیو چارو وزارت له لوري د وسله والې مبارزې ګواښ. د کوکنارو د کرکیلې د بندېدو په اړه د کندهار د والي ټینګار. د ایران د اټومي وسلو په اړه د نړیوالو اندېښنې. او د سوریې د تاوتریخوالي د له منځه وړلو لپاره له عربي هېوادونو څخه د قطر د امیر غوښتنه. گویای خبرهای روز از شش تا شش هفت روز هفته، از شش صبح تا شش شام در هر 30 دقیقه و از شش شام تا شش صبح در هر 60 دقیقه یک بار و در هر 24 ساعت لحظه به لحظه افغان نیوز متحد به پخش تازه ترین، مهمترین و موثق ترین خبرهای افغانستان، منطقه و جهان است. افغان نیوز، گویای خبرهای روز. افغان نیوز، گویای خبرهای روز. دا بخون که مهربان خدای پنامه ساسی پام راړوم له افغانی څخه د افغانستان سیمه او نړۍ مهمو خبرونو ته ویاندی مل جواد صافی. دا بشری حقوقو خپلواک کمیسیون افغان ځواکونو ته د زندانونو د مسؤلیت په لیږ اندېښنه وښوده. دا یاد کمیسیون غړو د هیواد له یو شمیر زندانونو څخه لیدنه کړې او ویلی دي چې دولت د زندانونو د مسؤلیت په غاړه اخیستو ته چمتووالی نه لري. دوی زیاتوي چې د باګرام زندان په ګډون د زندانونو د مسؤلیت لیږ به د زرګونه بندیانو ژوند له ګواښ سره مخ کړي. له هغې وروسته چې افغان ولسمشر حامد کرزي دنده ورکړه چې د زندانونو مسؤلیت د یوې میاشتې په اوږدو کې افغان ځواکونو ته وسپارل شي، د بشري حقونو یو غړی د نوم نه ښودلو په شرط واشنګټن پوسټ ورځپاڼې ته ویلي چې په زندان کې روان حالت د اندېښنې وړ دی او د افغانستان د نورو زندانونو په ګډون د باګرام لوی زندان مسؤلیت سپارل افغان ځواکونو ته به په اوسني شرایطو کې مناسب نه وي. د بشري حقونو د یاد چارواکي په وینا ولسمشر کرزي له دغو زندانونو څخه کتنه نه ده کړې. له همدې امله د زندانونو وضعیت ته په ساده سترګه ګوري. دغه چارواکی زیاتوي چې افغان ځواکونو ته د باګرام د زندان سپارل به امنیتي ستونزې رامنځته کړي. افغان ځواکونو ته د باګرام زندان د مسؤلیت په سپارلو سره به د زرګونو بندیانو ژوند له ګواښ سره مخ شي. ولسمشر کرزی دغه زندان ته نه دی ورغلی څو ورته معلومه شي چې افغان ځواکونو ته د یاد زندان له سپارلو سره به څومره ستونزې رامنځته شي. دغه زندان شل خونې لري خو په پیچلي جوړښت یې تر اوسه ولسمشر نه دی خبر. ما تا 6000 به جا میدانم صحیح است، ولی د ای اندازه هم نه که ایره ما با باګرام را باید تعویض نکنیم با پل چرخی. به این ما مخالف هستم، ولی پل چرخی را باید طور بسازیم یا زندان های افغانستان را طور بسازیم که او تربیتگاه باشه برای زندانیان. په همدې حال کې د بشري حقونو یاد غړي زیاتوي چې د افغانستان حکومت پرته د بهرنیو مرستو د هیواد زندانونو ته مالي امکانات نشي برابرولی. د ده په وینا د بهرنیو زندانونو په پرتله د افغان زندانونو وضعیت د اندېښنې وړ دی. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د کورنیو چارو وزارت د زندانونو د وضعیت د خرابوالي په اړه اندېښنه ښودلې وه. به خاطر رسیدګي لازم تا حال به محابس و توقیفخانههای افغانستان با وجود امکانات کمی که د اختیار داشتند تشکر و قدردانی مینمایم. با وجود تلاش های زیاد شما هنوز هم ریاست محابس و توقیفخانه ها به چالش های جدی مواجه است که تلاش های مستمر و برداشتن قدم های عملی را ایجاب می نماید که وزارت داخله مصمم است با اراده و تصمیم خلل ناپذیر اقدامات جدی را در این راستا عملی نماید. دا یادول ولی چه وازی دا باگرام پا زندان که 2600 تن از زندانیان شتون لري چه پا وار سره دا بشری طولن و لوری تینگار شوی چه لیاد زندانیانو سره بد چلند کیگی. نو پا هم دی حال که افغان حکومت دا طول زندانونو دا مسئولیت غختون کیشو. د طالبانو د اعلامیې په غبرګون د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکړی. هغه ترهګرې ډلې چې له جګړې څخه لاس نه اخلي له هغوی سره به وسله واله مبارزه دوام ومومي. جانان موسازی وایي سره له دې چې له طالبانو سره د روغې جوړې خبرې په لومړي پړاو کې دي، تر اوسه پورې د دې خبرو لپاره کوم ټاکل شوی ځای شتون نه لري. وړاندې له دې طالبانو خبر ورکړی چې د دوی لپاره په قطر کې نمایندګي پرانستل شوې او د دوی یو شمېر مشران هم هلته شتون لري.
تیرونه طالبانو په خبر پانه کې ویلی وو چې دوی په قطر کې د نمائندګۍ پرانستلو ملاتړ کوي خدا په دې معنی نه ده چې دوی په وینا له جهاد څخه بلاس واخلي بلکې دوی په خپل جهاد ته دوام ورکوي طالبانو همدار زیاته کړې وه چې دوی د افغانستان حکومت او اساسي قانون نه مني په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت ویان په یو خبري غونډه کې خبرداری ورکړ چې هغه ترهګري ډلې چې له جګړې څخه لاس نه اخلي له دوی سره به کلکه مبارزه وشي یک تعداد افراد و شاید گروه هایی که هرگز نخواهند با مردم افغانستان با دولت افغانستان صلح بکنند و همیشه دشمن امنیت، دموکراسی، پیشرفت و انکشاف افغانستان باشند اینها افراد هستند که باید با اونها مبارزه مصالحانه صورت بگیرد د بهرنیو چارو وزارت ویان د سولې په خبرو اترو کې د امریکا نقش اړین وباله او ټینګار یې وکړ چې دغه خبرې اترې باید د افغان دولت په مشرۍ ترسره شي تموز مو راه پیشروی خود داریم تا به اجرای مذاکرات مستقیم در چارچوب پروسه صلح برسیم مراحل فعلی مراحل احتمالسازی است که البته شاید یکی از مشکلترین مسائل شامل پروسه صلح افغانستان باشه. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت د غور ولایت روغتون د بیا رغونې په موخه د جاپان سفارت سره د 2 میلیونه ډالرو په ارزښت یو تړون لاسلیک کړ. له بل لوري د بهرنیو چارو وزارت وایي د روان زیږدیز کال په جولای میاشت کې د توکیو غونډې په اړه چې چمتووالی او همدارز په دوشنبې ښار کې د افغانستان لپاره د سیمه ییزې غونډې ترسره کولو په اړه خبر ورکړ. نوموړي زیاته کړې چې دغه غونډه د افغانستان سره د اقتصادي همکاریو او د نړیوالې ټولنې لخوا د دې هیواد سره د مرستو د جذبولو په اړه ترسره کیږي. د سولې عالی شورا مرستیال عبدالحکیم مجاهد ټینګار کوي چې د سولې خبرې اترې دې د حکومت له لوري ترسره شي نوموړی زیاتوي چې کله طالبانو سره د سولې خبرې اترې د افغانستان له لوري ترسره نه شي نو یو لوی ناورین به رامنځته شي دا په داسې حال کې ده چې طالبانو د سولې د خبرو لپاره په قطر کې سیاسي دفتر پرانستی او تېره ورځې خبر ورکړ چې دغه هیواد ته یې استازي هم ورغلي دي د هرات ولایت چارواکي وایي چې افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد دویم پړاو ته د دغه ولایت 12 ولسوالۍ چمتو دي د هرات د والي ویاند محیالدین نوري زیاتوي چې د لومړي پړاو راوروسته په دغه ولایت کې د 1500 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت د یو شمېر لویو او کوچنیو پروژو چارې روانې دي نوموړی ټینګار کوي چې په زیاتو سیمو کې د چانیزو عملیاتو په ترڅ کې وسلوالو طالبانو د سولې له بهیر سره یو ځای کړي او په ترلاسه شویو سیمو کې امنیتي پوستې جوړې کړې دي ولسوالی های 12 گانه ای که قرار است مرحله دوم انتقال مسئولیت ها در او اجرا بشه خوشبختانه آمادگی اجرای برنامه را هم از نظر امنیتی دارند و هم از نظر اقتصادی همچنان بیش از 30 پسته امنیتی در مناطق تصفیه شده افراز گردیده که خوشبختانه میتونه مانع از بازگشت یک تعداد اندک از مخالفین که در او مناطق وجود داشتند که حالا متواری شدند جلوگیری کنه گویای خبرهای روز دا کابل خاروال محمد یونس نوندیش وای چې د وزیرانو شورا دا کابل د لرغونو مانی او بیا رغونه د خاروالی په غاړه چولې ده خاغلی نوندیش زیاتوي چې دغه خار د لرغونو قصرونو په تیر بیا درلامان چلسدون او تاجبیګ مانی لپاره له دیرش میلیونو څخه زیات یورو ته اړتیا لیدل کیږي او په همدې موخې پښتني بانک حساب پرانیسي څو دغه مانی د رغونې لپاره ورسره خاک مالی مرسته وکړي چون این قصرها جز از افتخارات تاریخی کشور ما هست قصرهای تاریخی هستند قصرهایی که با پکچر اوائل قرن بیست اروپا ساخته شده بود وقت شاه امان الله غازی ما خواستیم این قصرها را از پول خود مردم افغانستان بسازیم په همدې حال کې د مخابرات وزارت سرپرست وزیر میرزای سنگین چې د بانکی حساب پرانستلو په غونډه کې ګډون درلود یاد بانکی حساب یې وځانګړې لاسته راوړنه وبلله او له خلکو څخه یې وغوښتل څو په دې برخه کې د کابل ښاروالي سره مرسته وکړي فکر کوم تر ټولو مهمه دا ده چې په دې پروسه کې ډېر خلک برخه واخلي که لږ وبه وي یا ډېرې وي زما غوښتنه د ټولو ګرانو وطنوالو نه دا ده چې په دې پروسه کې برخه واخلي او هر څومره چې دوی توان لري په دې ځای کې خپله برخه واخلي دا په داسې حال کې ده چې د تیرو درې لسیزو جګړو له امله د هیواد ډیری لرغونې ماڼۍ له منځه تللي او د ولسمشر کرزي د حکومت د رامنځته کیدو سره هم په دې برخه کې کومه پاملرنه نه ده شوې
د کندهار والی توریالی وسا د نشه یي توکو د مخنیوي په اړه یوې جوړې شوې غونډې کې په کروندګرو غږ وکړ څو د نشه یي توکو له کښت څخه لاس واخلي. نوموړي ټینګار وکړ چې له هغو کسانو سره به قانوني چلند وکړي چې د نشه یي توکو له کرکیلې لاس نه اخلي. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال په کندهار ولایت کې نږدې 100,000 تنه په نشه یي توکو روږ دي او دولت ورته د 12 بستریزو روغتونو زمینه برابره کړې ده. کندهار والی توریالی وسا د یو پراخې غونډې پر مهال ګواښ وکړ که هر کروندګر په خپله ځمکه کوکنار وکړي نو د کښت اړولو تر څنګ به د بند سزا هم ورکول سي. د ده په وینا چې دا ځل یې د کروندګرو سره پر وخت د اصلاح سوو تخمونو او کیمیاوي سره مرسته هم ترسره کړې ده. د مشرانو جرګې غړی بسم الله افغانمل بیا وایي د کوکنارو د کښت له امله ډېری مرستې افغانستان د لاسه ورکړي، په داسې حال کې چې د دې کښت د محصول اصلي بازار په بهرنیو هیوادونو کې دی. د کوکنارو کښت سږ کال په جدي توګه سره کنټرولېږي. د دې مخه هغه وخت نیولی سو چې موږ او تاسې د دې د خپلو ګټو تیر سو ملي ګټو ته ترجیح ورکړو. په دې شي باندې افغانستان متهم دی، په دې شي باندې افغانستان بدنام دی او په دې شي باندې افغانستان ناکام دی. په داسې حال کې چې تروریزم او قاچاق ته په واقعیت کې د نورې خوا څخه اور بل سوی دی. په غونډه کې ځینو نورو ویناوالو له مرکزي دولت څخه د دې کښت د مخنیوي په بدل کې کرهنې ته د ودې ورکولو، د حلالو کښتونو لپاره د اوبو د بندو د جوړېدو او میوو ته یې د بازار موندنې غوښتنه کول. موږ نغدې پیسې نه غواړو د دنیاوالو څخه، په دلې معیشت یې موږ د خپل حکومت څخه نغدې پیسې نه غواړو، خو یو شی غواړو چې هغه دې زموږ و زراعت ته توجه وسي، د اوبو بندونو راته جوړ کړی سي و میوې تو مجھے مارکیٹ پیدا کړی سي. که څوک وایي چې موږ ته د مخدره موادو د کرلو په کښت په بدل کې چا شی نه دی راکړی، زه وایم چې دا جرم دی، ناروا ده، غلا ده. د ناروا په مقابل کې باید څوک څه ونه غواړي. په کندهار کې په داسې حال کې د نشه یي توکو د مخنیوي غونډه جوړیږي چې دا مهال په کندهار کې په نشه د روږدو کسانو شمیر څه باندې 100,000 ته رسیږي، چې لا هم چارواکي په نشه د روږدو کسانو په تداوی کې پاته راغلي دي. اسدالله زړسوان، افغان نیوز، کندهار. د ننګرهار د ولایتي شورا د مشر د ساتونکو له لورې د حاجي فاروق په نوم د یو سوداګر پر کور برید شوی او تر لنډې نښتې وروسته یې د هغه 2 تنه ساتونکي له ځانه سره بیولي. په همدې حال کې د ننګرهار سوداګر خبرداری ورکوي چې که د یاد سوداګر پر کور د برید په اړه پلټنې ونه شي نو دوی به خپل کاروبار ودروي او بازارونه به د خلکو په مخ وتړي. ګڼ شمېر سوداګر نن غرمه مهال د سوداګرۍ او صنایعو په خونه کې په یو خبري ناسته کې ویل، تېر مازدیګر د ننګرهار د ولایتي شورا رئیس یو شمېر شخصي وسله والو ساتونکو د حاجي فاروق په نوم یو سوداګر پر کور برید وکړ او تر لنډې جګړې وروسته د هغې 2 تنه ساتونکي له ځانه سره یوړل. سوداګر وایي د ولایتي شورا د رئیس په مشرۍ شاوخوا 40 تنه وسله وال حاجي فاروق پر کور او فامریکه ورختلي او ځینې شیان یې هم له ځانه سره وړي. سوداګر وایي که دولت د دې پېښې عاملین ونیسي دوی به سر له سبا خپل کاروبار ودروي او بازار به د خلکو پر مخ وتړي. دا جمال نومېږي، شورا ولایت کې اوس مشر ده، ده سره تقریبا د 40 کسه په خپله په موټر کې ناست و، د ده په رهبري باندې دا کار شوی، دا زما فابریکه ده، ده د خوا نه لوټ شوی ده. که د دغه پېښې پوښتنه وشوه خدره په نسره زبان زمونږ مارکیټونه زمونږ دوکانونه زمونږ سره ټول بند دي، یا به موږ څوک ځواب راکړي یا د عاملین به گرفتار شي. کومه پېښه چې حاجي صاحب فاروق باندې شوې ده خو موږ ښه په کلکه خندو، که چېرته د ده پوښتنه ونه شو اسناف دروازه به هم بند شي او ښار به هم موږ کوشش وکړو چې ښار به بند کړو او د ده پوښتنه موږ پخپله کوو. د جلال آباد ښار د امنیت امیر سمنوال معصوم خان هاشمي هم تېر مازدیګر د ښار په 15 حوزه کې د رامنځته شوې پېښې پخلی کوي او وایي چې پولیسو له دواړو لورو 2 تنه نیولي او دا مهال د یادې پېښې پر پلټنو بوخت دي. د ننګرهار ولایتي شورا غړی زبیولاز مرای چې د ننګرهار د ولایتي شورا د رئیس حاجي جمال قدیر په استازولۍ خبرې کول ویلي چې تېره شپه د یو سوداګر حاجي فاروق او د ولایتي شورا د رئیس جمال قدیر د ساتونکو ترمنځ شخړه شوې خو په خپله د ولایتي شورا رئیس پکې نه و. حاجي جمال قدیر چې د ننګرهار د ولایتي شورا رئیس دی، د هغې د امنیتي ځواکونو او د حاجي فاروق د امنیتي ځواکونو ترمنځ کوم شخړه رامنځته شوی دی، په دې کې موږ کاملا دا خبره ردوو چې حاجي جمال قدیر خپله پکې حضور نه درلوده.
دا لومړی ځل نه دی چې په حکومت کې شاملو چارواکو شخصي ساتونکو په ښار کې یو پر بل ټوپکې راړوي، بلکې تر دې وړاندې هم ورته پیښې شوي چې له امله یې ملکي وګړو ته هم مالي او ځاني زیانونه وراوښتي دي. په ننګرهار کې په دې وروستیو کې د نامسولو وسلوالو شمېر او همدارنګه د دوی له لورې د سړي تښتونې د پیښو زیاتوالی عام وګړي په ځانګړې توګه جلال آباد ښاریان خورا اندېښمن کړي دي. میرویس رحماني، افغان نیوز، جلال آباد. د میدان وردګو والی محمد حلیم فدایی په کابل کې د یو ورکشاپ په ترڅ کې یې د دغه ولایت د ستونزو د حل په موخه ګډون کړی و. ښاغلی فدایی فساد یوه نړیواله پدیده وبلله او یاد پدیدې د مخنیوي لپاره یې د یو لړ پروګرامونو د پلي کولو خبر ورکړ. نوموړي ټینګار وکړ چې په دغه ولایت کې کوم تړونونه د پروژو لپاره لاسلیک شوي دی پکې شریک نه دی. وروره یو قرارداد اختیار والی په ولایت کې نه لري، هغه ټول په کابل کې کی په وزیر انتقاد نه کوي. والی دلته رانیولی، والی غریب ته خیراولیږي وی کوی کنه یو دې ماته راوشي. امریکایان یې ځان ته کوي پخپله، د ترکیې پی آر سی په کابل کې کوي، وزارتونه یې په وزارت کې کوي. اما انتقاد په والی، انتقاد په ولسوال، انتقاد په محلي اداره، زوم چې نه، دلته باید مسؤلیتونو او صلاحیتونو ترمنځ یو معقول. د خیرخانې موټر پلورونکو د یکشنبې په ورځ د ډلهیز لاریون په ترڅ کې په کابل ښاروالۍ نیوکه وکړه چې د اتو میاشتو راهیسې د موټر پلورون ځایونو د موټرونو د پلورن ځایونو ور بند کړي او هیڅ پوښتنه یې نه ده شوې. دغه موټر پلورونکو ټینګار وکړ چې څو وارې دولتي ادارو پارلمان او د ولسمشرۍ ماڼۍ ته مراجعه کړې خو چا یې خبرو ته غوږ نه دی نیولی. لاریون کوونکو ټینګار وکړ چې تر څو یې ستونزه نه وي حل شوې لاریونو ته به دوام ورکړي. دا خیرخانی دا کوتل موټر پلورونکي پر خروالی نیوکه کوي چې له کوم جرم پرته یې د اتو میاشتو راهیسې د دوی پلورنځۍ تړلی دي. یاد پلورونکي چې په ډلهیز لاریون یې پیل کړی و په خپلو خبرو کې ویلي چې دغه سیمه یو بې ګټې وه چې دوی د پیسو په لګولو سره په سوداګریز ځای بدله کړه. اوس ښاروال ورته د بس ځای تک خبرې کوي. ما حق میگم اونجا حق حقوق کرایه که ما پرداخت بتونیم و دوم دیگه سند ملکیت برای ما باید نیست. سهر ما جور کردیم، باید برای ما در ماستر پلان برای ما در شهرسازی باید مکتوب بتن که این سهر بر در ماستر پلان بر متفروشا بیره. دوی وای تر کومه چې دولت ستونز نه ویور هواری کړی نو خپل لارینون ته با دوا مارکړي. از جریان مسدود شدن متفروشا مقامات محترم سرنگوالی، مقام محترم علی استرا محکمه، مقام محترم وزارت عدلیه، هر دو مجلس محترم پارلمان، معاونت مقام محترم و علی ریاست جمهوری، مقام محترم و علی ریاست جمهوری اسلامی افغانستان، ولی هیچ کس با سخنان مایان لبایت نگفته. فقط خواستم همی از تا زمانی که متفرشه ما باز نشه ما این می گردمایی خود دامه میتونم. یگانه خواهش ما شورولی کابلی است که ما را منحیس ملت، ما را منحیس یک تابع از افغانستان در نظر گرفته مشکلات ما را هرچه عاجل حل فصل کنه. دا په داسې حال کې ده چې د کابل ښاروالۍ یوه میاشت وړاندې د کورنۍ چارو له وزارت سره په صلاح د سړکونو، فرعي لارو، لاسي کراچیو او ترافیکي خنډونو د لرې کولو هڅې روانې کړې او دغه کړنه د ښار د پاک ساتلو په لور یو بریالی ګام بولي. بهرني خبرونه د څه ځنډ وروسته وړاندې کېږي، له موږ سره اوسئ. اوس هم څو بهرني خبرونه. د برتانیې لومړی وزیر ډیوډ کامرون وایي ایران د اټومي وسلو د هڅو له امله په سیمه کې په یوه ګواښونکي هیواد بدل شوی. ښاغلی کامرون زیاتوي نړیواله ټولنه باید په ایران نور فشارونه هم زیات کړي څو د خپل اټومي سیاست څخه لاس واخلي. له بل لوري چین پر امریکا د خپل یو نفتي شرکت د بندولو په اړه چې ګواکې دغه شرکت ایران ته ډیر نفت صادر کړي نیوکه کړې ده. د برتانیې لومړی وزیر ډیوډ کامرون د العربیه تلویزیون سره په مرکه کې خبر ورکوي چې ایران اټومي وسلو ته د هڅو له امله د سیمې او نړۍ هیوادونو ته لوی ګواښ دی. نوموړي زیاته کړې چې نړیواله ټولنه باید په ایران نور فشارونه هم زیات کړي څو دغه هیواد له اټومي سیاست څخه لاس واخلي. کامرون زیاته کړې دا هغه بندیزونه چې د اروپایي ټولنې له لوري په ایران ترسره کیږي برتانیه یې رهبري کوي. موږ په بېلابېلو برخو کې لکه د ایران دولت د حسابونو او همداراز د دې هیواد د یو شمېر چارواکو او اوس د نفتو د بندیز له لارې
هڅه کوو چې ایران د اټومي سیاست څخه پښیمانه کړو. د برتانیې لومړی وزیر همدارا زیاتوي چې د هرمز تنګي پرانستل د ټولې نړۍ په ګټه دي او ایران نشي کولای چې دغه تنګۍ وتړي. دا یو بل خبر له مخې چین د امریکا لخوا د خپل یو نفتي شرکت د بندولو په اړه چې ګواکې دغه شرکت ایران ته ډېر نفت صادر کړي نیوکه کړې ده. د تېرې پنجشنبې په ورځ د امریکا له لوري د ژوهای ژنورینګ په نامه د نفتو یو چینایي شرکت په دې تور چې ګواکې ایران ته یې په 2010 میلادي کال کې له 1500 میلیونه ډالرو څخه زیات بنزین صادر کړي بند او فعالیت یې منع شو. د قطر امیر شیخ حمد بن خلیفه ثانی له عربي هیوادونو غوښتي څو سوریې ته د لاریون کوونکو پر وړاندې د تاوتریخوالي د له منځه وړلو په موخه امنیتي پوځیان ورواستوي. د قطر لومړی وزیر وایي د عربي ټولنې د څارونکو د شتون سره بیا هم په دغه هیواد کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله دوام لري. له بل لوري د برتانیا لومړی وزیر ډیویډ کامرون یو ځل بیا د سوریې په اړه د پریکړه لیک د صدور غوښتنه کوي. د قطر امیر شیخ حمد بن خلیفه ثانی د سی بی ایس تلویزیونی شبکې سره په مرکه کې ویلي دي چې دغه هیواد ته د پوځیانو د لیږلو سره باید د ملکي کسانو وژنه ودرول شي. د قطر امیر د هغې پوښتنې په اړه چې آیا په سوریه کې لاسوهنې د عربي هیوادونو د ګټو په مطابق دي ویویل په سوریه کې باید د تاوتریخوالي د له منځه وړلو په اړه دغه هیواد ته پوځیان ولیږل شي. دا لومړی ځل دی چې د عربي هیواد رهبر د سوریې په پوځي برخه کې د لاسوهنې غوښتنه کوي. د قطر لومړی وزیر چې اوس په سوریه کې د دې هیواد د وضعیت د څېړلو د کمیټې مشر دی وایي چې د عربي ټولنې د څارونکو د شتون سره هم په دې هیواد کې د ملکي کسانو وژنه دوام لري. دغه کمیټه په سوریه کې د عربي ټولنې د څارونکو لخوا د دې هیواد د وضعیت څېړنې په موخه جوړه شوې ده. د یو بل خبر له مخې ډیوډ کامرون همداراز په سوریه کې د بدلون په اړه اشاره کړې. نوموړی د لندن د امنیت له شورا څخه غوښتي څو د سوریې په اړه پریکړه لیک صادر کړي او د دې ناورین د پای ته رسېدو په اړه یې د عربي ټولنې له دې چلند څخه هرکلی کړی دی. هغه د رسنیو سره په مرکه کې ویلي دي چې بشار الاسد د لاریون کوونکو د سر ټکونې په تور خپل مشروعیت له لاسه ورکړی. د برېټانیا لومړي وزیر د سوریې د پریکړه لیک سره د سوریې او چین مخالفت ته په اشارې سره وایي هغه هیوادونه چې د سوریې د رژیم د پریکړه لیک په اړه مخالفت کوي هغه به په دې اړه څه طرحه ولري. د نایجیریا د حکومت او کارګرو ټولنې ترمنځ د اعتصاب د بندولو خبرې بې پایلو پای ته ورسېدې. د دغه هیواد د اوسیدونکو او کارګرو ټولنې له حکومت غوښتي وه چې د سون توکیو د بیې د لوړوالي سره دې په دغه برخه کې مالیه معاف کړي. تمه کیږي چې د نایجیریا د حکومت او د کارګرو د ټولنې ترمنځ خبرې دوام ومومي خو د یادو خبرو د دوام نیټه نه ده معلومه شوې. ویل کیږي چې دغه اعتصابونه به د نفتو په اصلي سرچینو تاثیر وغورځوي. قزاقستان کې پارلماني ټاکنې پیل شوې. د دغه هیواد ولسمشر نظربایوف نومبر میاشت کې ولسي جرګه منحل کړه او دوه ګوندونو ته یې په سیاسي ډګرو کې د فعالیت اجازه ورکړه. تر اوسه د قزاقستان د ولسي جرګې زیاتې چوکۍ د نظربایوف د ګوند د غړو په لاس کې دي. نوموړی د 1991 میلادي کال په دغه هیواد کې د شوروي اتحاد څخه تر خپلواکۍ وروسته ولسمشر دی. راپورونه وایي چې د ولسي جرګې په ټاکنو کې اووه ګوندونو ګډون کړی و خو یوازې په سیاسي ډګر کې د ولسمشر ګوند پر حق بل شوی دی. د نړیوال سازمان په وینا تر اوسه په قزاقستان کې ازادي او عادلانه ټاکنې نه دي ترسره شوي. د ګواتیمالا ولسمشر اوتو پورز مولینا نن د لوړې مراسم ترسره کړل. مولینا چې یو پخوانی پوځي جنرال دی د تیر کال د نومبر میاشتې په ټول ټاکنو کې د زیاتو رایو په ترلاسه کولو بریالی اعلان شوی و. نوموړي ژمنه وکړه چې د پلان شویو جنایي جرمونو او د نشه یي توکو پر وړاندې به جدي مبارزه کوي. په داسې حال کې چې په 1996 کال را په دې خوا په دغه هیواد کې د ډیموکراسي شتون لري. مولینا لومړی پوځي جنرال دی چې د هیواد ولسمشری واک یې ترلاسه کړ. دا او تر دې مهاله خبرونه د ملتیا مو مننه کوم.